یاسین راسې وایي چې ته خبرې هغه څه وو ته خبرې هغه څه وو چې له تا به زارېدمه زه له تا قربانېدم ستا ژړا زما ژړا وه ستا خندا زما خندا وه ته مې ژوند ته مې سکون وې ستا په ساه کې زما ساه وه ته خبرې هغه څه وو ته خبرې هغه څه وو چې به ته شولې رایاده شوه دنیا به مې برباده ټول جهان به رانه هېر شو دا خپل ځان به رانه هېر شو ته مې روح وې ته مې ځان وې ته زما د زړه درمان وې ته خبرې هغه څه وو ته خبرې هغه څه وو هغه زیړ مازدیګري کې چې به ته را مخامخ شوې په شته ژبه به ګونګی شوم ټول لفظونه به مې هېر شول ته مغروره به وې ځان ته زه به سوچ کې وم اسمان ته ته خبرې هغه څه وو ته خبرې هغه څه وو دا چې ستا په لیدو جانې زه به زر بې حوصلې شوم که جړی به و د ژمي زه به ټول خولې خولې شوم رپېدو به ټول وجود مې نه بتلی نه ودرېدی شوم ته خبرې هغه څه وو ته خبرې هغه څه وو دغه مینه وه نیکبختې د سپۍ د لال نه پاکه ما له تا سره کوله خو ته ډېره وې مغروره هېڅ دې نه ګڼم د راز په خپل حسن وې مغروره ته خبرې دغه څه وو ته خبرې دغه څه وو لیونتوب و ماشومتوب و ناپوهي و ناداني وه مینه مینه مهینتوب و زه هم ستا عشق کې بېخوده اوس دانا شوم او هوښیار شوم مینه کار د غریب نه دی مینه کار د غریب نه دی مشغولتیا ده د خانانو اوس چې څوک وایي مین یم زه په ټک ټک په خندا شم بیا خپل تیر وختونه یاد کم چېرته کښېنم یو ګوټ کې بیا راپاسم زړه مې تنګ شي زه له ځانه لرې تښتم ځان کړم مخکې زه پسې شم خو اخر دغه ځای له راشم اوس په دې خبره پوه شوم زموږ منځ کې یو دیوالو ته زموږ د ملک لور وي موږ د خړو کوټو خلک ستا به چېرته خوښېدلو ستاسو کور کې قالینونه موږ په خاورو اوسېدلو ستاسو کور کې قالینونه موږ په خاورو اوسېدلو چې زما او ستا ترمنځ نه نصیب کرښې جدا دي چې زه ډېر یم بېوسه په خپل ځان هم قادر نه یم نو بیا ته به څنګ نه تللې نو بیا ته به څنګ نه تللې تا به څنګ نه پرېښودمه ته به څنګ ما خپلولې یاسین راز ستا لیونی یم ستا غرور دې ستا نصیب شي زه به تل له ځانه تښتم زه به